ننګرهار کې د ولسمو ټولګیو 2022 نجونو په ګډون 14322 تنو څخه د کانکور ازموینې بهیر چار شنبه سهار پیل او څلور ورځې به دوام وکړي. د ننګرهار والي ضیاءالحق امرخیل وایي په ننګرهار کې د ولسمو ټولګیو 2022 نجونو په ګډون 14322 تنو د کانکور ازموینې لپاره نوم لیکنه کړې چې تېرو درې ورځو په موده کې بایومتریک او د څلور ورځو په موده کې ورڅخه د کانکور ازموینه واخیستل شي. هغه د ازموینې بهیر څخه د لیدنې پر مهال د کانکور ازموینې ګډونوالو څخه وغوښتل چې په پوره حوصله مندۍ سوالونه حل په دقت د خپلې وړتیا له مخې د خپلو ښوونځیو انتخاب کړي. په دې ازموینې کې به امتحان کې به 14322 متعلمین ګډون کوي چې د دوی له جملې څخه 2292 نجونې ګډون کوي او باقي یې ځوانان دي، یعنی 15544 ځوانان نارینه په دې امتحان کې ګډون کوي. دا به څلور ورځې دوام کوي. په دې پروسه کې کافي شفافیت رامنځته شوی ده، په دې پروسه کې کافي عدالت تامینیږي او زه باور لرم چې دغه رقابت د مثبت رقابت چې په لاره باندې د متعلمینو په منځ کې اچول کیږي ترڅو دوی مختلفو پوهنځیو هغه انتخابوي او په هغې کې ګډون کوي کامیابیږي. دا هغه څه دي چې توقع هم همداره چې موږ هم بهبود خواته وړي او هم همدارنګه لا نور هم په دې پروسه کې شفافیت رامنځته کیږي. د ننګرهار پوهنتون رئیس پوهان ډاکټر خیل احمد بیسودوال وی د کانکور ملي ادارې سره ټول استادان همکار دي او چاته به اجازه ورنکړي شفافیت ته زیان ورسوي. هغه همدار زیاته کړه ننګرهار پوهنتون سږ کال 14,300 تنو محصلینو جذب ظرفیت لري. دغه پروسه تقریبا درې ورځې مخکې شروع شوی، پنځم دسمبر کې د کابل نه د بایومتري ټیم دلته تشریف راوړی او درې ورځې مونږ تقریبا د 15,500 شاوخوا د محصلینو کاندیدانو بایومتریک دلته ترسره کړو. ننګرهار پوهنتون کې د 1400 کال لپاره مونږ 14,478 تنه ظرفیت لرو چې د دې ظرفیت لپاره 14,322 تنه رقابت کوي. د کانکور پروسه کاملا نو یو شفافه پروسه ده، اوس یو ملي پروسه ده. د کانکور ملي ادارې څخه د ګمال شي بلای مشر قدرت الله احمدي ویل د کانکور ملي اداره مسؤلیت لري چې په شفاف ډول د خونځي او باسواده زده کوونکو پانتونونو ته د محصلینو په توګه ور وپیژني او په دې برخه کې هیڅ ډول اړیکې ورته ارزښت نه لري. هغه د ولایتي ادارې څخه مننه وکړه چې بایومتریک او دمګړې د کانکور ازموینې بهر کې په امنیتي او نورو برخو کې ورسره همکاري پیل کړي. د کانکور ګډونوالو د کانکور سګنی پروسې څخه خوښي وښوده او زیاته کړه په منظم ډول د بایومتریک مرحلې تر سره کېدو وروسته ورته د ازموینې مناسب چاپیریال هم برابر شوی دی. مسعود ربزی، شرق ټلویزیون، جلال آباد.